یو طرف ته خلک ګرمه به هلکړی دي، نو بل طرف ته خپل حالات او مستقبل ته فکرمن، د لیدو د قوت نه محروم خصوصي خلک په احتجاج مجبور شوی دي. نن د پریس کلب مخې ته په درزنونو د لیدو د قوت نه محروم خصوصي خلکو په احتجاجي غونډه کې شرکت وکړو. دوی د حکومت نه غوښتنې وکړې چې اعلی تعلیم یافته خصوصي خلکو ته دې روزګار ورکړی شي. هغه خصوصي خلک د چا چې عمر زیات شوی دی هغوی ته دې وظیفه ورکړی شي. د اکشن کمیټي آف د بلایند صدر زیشان خان کم چې په ډیپارټمنټ آف جرنلزم اینڈ میس کمیونیکیشن کې د ایم اے فائنل طالبی علم دی، وایي که د راروان شپږشتم ستمبر پورې زموږ مطالبات حل نشول نو مونږ با د اسمبلی حال مخې ته درنه کوو. اور تاسو چې ګورئ سمره ګرمي دا مونږ نن پروټیست کوو، دا صرف په پیښور کې نه دی جی، دا په ټول کے پی کې په هر ډیسټریکټ کې مونږ نن پروټیست کوو د دې گورنمنٹ خلاف چې مونږ سره وادي په 2018 کې کړی وي او اوس پورې یو سنگل مطالبه هم نه ده منلې. مونږ مجبور شو چې مونږ دوی خلاف پروټیسٹ کوو. زمونږ په ټول کے پی کې میل فیمیل نن راوتی چې هغوی ډبل ماسٹر کړی دي، هغوی تعلیمونه دومره په ګرانه کړي او هغوی ته جاب نه ملاویږي. مونږ راوتی او مونږ حکومت ته دا الټیمیټم ورکو که زمونږ دا مطالبه تاسو نه منلې مونږ به په 26 ستمبر 2021 باندې درنه ورکو د اسمبلی حال ته مخامخ، او تر هغې پورې به ستاسو لارې مونږ بندو چې ترسو تاسو زموږ مطالبات ونه منې. حسن ناصر خان پېښور کې مفتی عبدالحلیم نظامی وایي نوې حکومت د خصوصي خلکو د بهترۍ لپاره کوټلي اقدامات پورته کوي. ولې دا څنګه اقدامات دي چې د دوو او دریو ډیګریانو باوجود خصوصی خلق دا ملازمتون نا محروم دی؟ دا مونږ چې کم دی حکومت ته یو اشاره ورکو، یو اندیا ورکو، زم چې ان شاء الله یقین دی چې پدی به حکومت غور وکړي کنه کې نو بیا مخ کې لاهی عمل شته. او سمره چې د مطالبات خبره، مطالبات ډیر واضح دي، هغه ظاهر دي. هغه چې کم دی مازوره فاینانشل سترونګ کول دي، هغه په ایجوکیشن باندې خسته کول دي. تاسو وګوره په هر کور کې دوه دوه درې درې مازوره وي، لیکن هغه د ایجوکیشن نه محروم وي. نو د دنیا چې کوم فیسیلیټیز چې عام خلکو ته ملاویږي هغه نه دي محروم دي. دی وجنه چې ګورنمنت چې کم دی غور او فکر نه کوي. خبر سره تعلق لرونکي سیما تبسم وایي د حکومت سره دوه لارې دي، یا دې مونږ مړو کی او یا دې ملازمت راکړي. هغه زیاته کړه چې مونږ به د خپل ورونو سره په درنه کې هم ولاړ یو او تر څو چې مطالبات نه حل شوي کور ته به نه ځو. گرمے کی دراوتل چھ دی کنا پدی سور پڑک باندھ دراوتل دی تم گدی حکومت جوڑ کو زکہ چھ دا سونا مدو شو کنا او کال خوشو چھ زم گو صرف دا بل نہ منظوری گی چھ کما دا مازورو دا پارا کم بل پیش وے دے اگے بانی سی امپلیمنٹیشن نہ کی گی، زم گو دا پا دا روزگار فیسلٹیز نہ پرووائڈ کی گی، زم گو مسئلے نہ حل کی گی، مونگ تخپل حق نہ راکئی. نو دا مونگ دی گورنمنٹ مجبور ہو کچھ مونگ دی سر پڑا کیو پدی سر نور باندھ رہا ہوا تو اغا دا زمگ نارا دا دا چی روزگار دو یا مار دو. دا پیخور سرا تعلق لرون کی کرن سرتاج وائی چی ما ڈبل ماسٹر کڑے دی ولی دا حکومت دا ملازمت نا محروم یم. حقی پا ڈاگ اکڑا چی صرف زما دا حل نا بلکی زما دا خوین دو هم دا حل دی. دا مقصد دی چی کم زمگا بیل پاس شوی و بیل بونو آغا بیل پاس شو آغا باندی اس پوری عمل درآمد ندی کڑی شوی نو آغا باندیم دی عمل درآمد اکڑلی شی او زمونږ د پاره جابز او ووکیشنل ټریننګ سنټرز او سکولز او چې کم داسې بیروزګار داسې مزوران دي هغه د پاره د میاشتې وظیفې مقرر کړي شي. حکومت له پکار ده چې خلکو مطالبات ووري، هغه د حل کولو لپاره کوټلي اقدامات پورته کړي. دې پزې چې دا خصوصي خلک د محرومۍ ښکار شي، دودی د دې جوګ کړی شي چې د معاشرې په ترقۍ کې خپل برخه واچوي، هیواد په ترقۍ کې خپل ګټور کردار ولوبوي. د کیمرامین صدام حسین شباب سره اماد یوسف زئی، روخانه انډرسکور ډیوا، پېښور.